ولي كاش تبغى تقول ها؟ ولكنك تجد انك
دا سیستم خارجي دی فکر ابي دا داخلي دی ټول مخلوق دی وره دا سیستم خارجي دی ¡Gracias!
ولكنك تتعلم انك
ايه مرتزا بيشتري ميغا بيجي
درویش یک ذره خاک پر تابان ای دی خوچی نه دی دغه سیستم دا خارته په خو به ال توال د کی چی ته دی تا واک نه چي دا بلار ترابيا چند بجه سمی؟ Thank you.
بیرته ته پختنه کی نو راز جمله ویلا چې وای بیرته دی ویلا لس نمبر ده ته بدر کی کنه شروع غدی ویلا گډی وډی یی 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 مميزي ايوه موبايل كي ما ابلود كو هغه كي ويديو كواليتي به دي وا دي وسو شل هغه راتو هغه وسو شل هغه نه ابلود ډیر نه دوه ویډیو مې په خراب نا ما دلته دا وځي کې و ډیر زیات پیسې نه هغه پیسې مې راوړل زیات نه غوښتل ما دلته مفت کاو بس اوس څو سړې پیسې واري دا نوم ابي درات دا کو دا ورته کی مونږ غواړو غږ نوم دی او ته یې ضرورت اوس چی شي او ته مونږ غواړو Thank you.
Ah, got the original one.
Hey!
امیدا غوری دا سروال امیدا غوری لوال پس موه او بیا راو Thank you.
What is it? وطاقم نغك مانز كده زور صدف ده شو مجري مانز كده ده زندر مانز كجيك يولار دينا ده بار بزينا خبر شروع دي سان كوي يوازي بار ناو ايه وشتو كاسا كالانا هذا شنو؟ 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 هذا Thank you.
Thank you.